الرحمن الرحیم. دوستانو د فوټوشاپ ټچ لرنینګ څلورم برخه ته تاسو ته خیر اغلاست وایم. او په دې برخه کې غواړم چې تاسو ته د کټ فوټوشاپ یو برخه چې ډېر کټ کپی کپی مارچ کلیئر ټول پکې دي تاسو ته در وړاندې کړم. خو هیله لرم چې تیرې درې برخې تاسو ورڅخه خوند اخیستی وي او یا مو کیس د کړی وي. نو راځو څلورمې برخې ته، چې په څلورمه برخه کې کټ لومړی ښیو. کټ دا معنا لري چې که چېرته موږ یو فایل سلیکټ کړ نو موږ کولای شو چې هغه کټ کړو. کټ دا معنا په دې معنا هم دی چې پرې کولو ته وایي، یو ځای څخه یې پرې کوو بل ځای ته. نو دې ته دلته یې پیس کولای شو، دلته مو پیسټ کړو. نو کولای شو دا خو دی رقم کټ وکړو. او بل کافی دی، کافی دی ته وایي چې له یو ځای څخه کپی اخلو بل ځای کې پیسټ کوو. په هغه پخواني ځای کې به هم وي، په کله مو چې پیسټ کړو په هغه ځای کې به هم وي. نو کپی مارچ دغه ته وایي چې له یو ځای یو فایل څخه یا له یو عکس څخه څو وارې کپی اخیستل، دغه ته کپی مارچ وایي. یو وارې پیسټ کړو، یعنی څو څو وارې موږ کولای شو چې ترې کپی واخلو. دوستانو پیسټ تاسو ولیدل چې که چېرته کټ شوی یا کپی شوی یا کپی مارچ شوی فایل موږ کټ یا کپی کړو یا کپی مارچ کړو، نو موږ کولای شو چې د پیسټ په ذریعه یې هغه نوي ځای ته چې کوم ځای موږ خوښوو انتخاب کړی نوي ځای ته موږ پیسټ کړو. ګوره دوستانو چې دا ځای پیسټ شي. نو کلیئر په دې معنا ده دوستانو کوم ځای چې موږ سلیکټ کړی دی، دلته یو ځای سلیکټ کوو. نو راځو کلیئر ته. کلیئر دا معنا لري چې هغه ځای سپین یا سپین پاتې کی، کلیئر صفائی کی. بل چې دی سلیکټ پکسل چې دی دغه یو ځای مو چې سلیکټ کړی وي ټول تصویر سلیکټ کړي په دې شکل سره. بل چې دی ډس سلیکټ دغه ته وایي چې سلیکټ چې دی هغه یعنی نه سلیکټ کول، سلیکټ ډس سلیکټ کول، نو د سلیکټ څخه وتل. بل دلته دغه ځای به سلیکټ کړو او را به شو انورس ته. انورس په دې معنی دی چې که چېرته دغه ځای موږ سلیکټ کړی وي نو انورس چې کله کړو نو دغه ځای به سلیکټ کړي، دغه ځای به پرېږدي. او بیا چې کله انورس کړو تاسو عملي درته وښایم دوستانو. تاسو ګورئ دوستانو دغه ځای سلیکټ شو انورس کې. او بیا چې انورس کړو بیا به دغه ځای سلیکټ کړي په دې شکل سره دوستانو. نو کولای شو چې د دغې انورس په ذریعه انورس یا سلیکټ کړو. فیډر چې دی په دې معنا دی که چېرته موږ یو تصویر یا د یو چا ویښتان چې دی هغه ډېر په ښه شکل سره جوړیږي پکې، چې دغه به تاسو دوستانو د مثلا موږ دغه ځای په بیډ سره سلیکټ کړو، دغه ځای یا پکې خراب راغلی یا څنګه یا څنګه داسې، نو موږ کولای شو دغې په ذریعه سلیکټ چې دی هغه سنډې چې دی هغه بلور کړو. او بل چې دی ترانسفارم چې دی هغه سلیکټ ته کوم سلیکټ شوي ځای ته سایز ورکول. اوس موږ دغه ځای سلیکټ کړی دی، دغې ته سایز ورکول، وړوکی کول، تغیر پکې ورکول. بل چې دی هغه ریفاین ایج دی،
فانی چې دی په دې کې سلیکټ شوی ځای چې یا خراب سلیکټ شوی وي هغه سموي. مثلا دغه ځای کې خراب شوی دی موږ به یې کلیئر کړو یا به آډ. څومره تاسو خراب ځای سموي. تاسو ولې دوستانو چې هغه خراب شوی یا خراب سلیکټي سم کړه. نو راځو بل برخې ته چې هغه شو پاینټر چې دی. شو پاینټر چې دی دغه کله چې تاسو د فوټوشاپ ټچ څخه په د موبایل د ټچ څخه کار اخلئ زه خو ماوس کاروم نو تاسو کولی شئ چې شو پاینټر هم استعمال کړئ. کله چې ماوس باندې کار نه کوئ د موبایل په ټچ باندې کار کوئ نو دلته به چې تاسو خپله ګوته چې دا غکې دی نو دلته به کرسر راشي. په دې شکل سره تاسو به دغه ما چې کوم ماوس ایښی دی په دې ځای کې به ستاسو ګوته وي. تاسو کولی شئ د ډېر لرې نه تاسو سلیکټ او یا کوم تغیر راولئ په تصویر کې. هایډ پوینټر د پټولو په معنا دی. ایکسټرا چې دی دوستانو کوم ځای چې تاسو سلیکټ کړی د هغې برخه به شاتنۍ برخه به یې ایکسټرا یا سپینه پاتې شي. تاسو کولی شئ دغه په دې رقم سره دا رقم تصویر جوړ کړئ. نو دوستانو د فوټوشاپ څلورمه برخه په کټ کاپی او ځینو نورو فایلونو کې جوړه شوې وه. نو تاسو څخه ډېره مننه کوو چې زموږ سره ملتیا وکړه. او دلته نورې برخې چې دي په پنځمه برخه کې به تاسو ته د دې فوټوشاپ څو برخې چې دي هغه به تاسو ته تدریس کړم. نو غواړم چې تاسو څلورمه برخه زده کړې وي. تاسو څخه ډېره مننه چې زموږ څلورمه برخه مو راسره تعقیب کړه. دوستانو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تاسو څخه ډېر زیاته